توبه خدای خان چې په حجره کې یو پکې ولګي نو نومې په کندو کې نه ځایږي او غریب که پکې د کټ لنګې راکاږي څوک یې تپوس هم نه کوي خان چې د چا جنازې له لاړ شي نو خلک پې فخر کوي چې خان راغلی او غریب که د هغه په قبر او لحد کې کار وکړي نو والله هی کوي څوک نوم عملي خان چې دواله راشي نو ټوله حجره ورته لکه د غلامانو پاسي او غریب که پکې چای کاوه ګرځوي نو والله که څوک یې نوم اخلي خان چې مخې له ورشي نو سلام ورته د روایه کېږي او غریب چې خوالم ورشي نو خلک ترې مخ واړوي او دې خلکو ته جوړ دا پته نشته خان که عرب پتیم شي بیا به هم د غریب نه 1500 کاله وروسته جنت ته ځي ورشئ وګورئ نورو ملکونو ته چې کمه وسله او کم بمونه جوړ کړه او منګه صرف پلونه جوړ کړه صرف پلونه یا هم د تجورو برنې وکړې او یا په چوکونو کې درنې وکړې خو چې کم یو راځي وای خزانه خالی ده خزانه خالی ده د منګه ستاسو خزانه نه ده پکار صاحبانو د وړو توړم پکار ده توړه په زلزلو کې د نورو ملکونو امداد غواړي په سیلابونو کې امداد غواړي په بیمارو کې امداد غواړي آخر د دې ملک دا مشران به د دې امداد نه منې کېږي کله او دا ملک به په خپلو خپو ودرېږي کله امداد راغونډوئ او په ځانونو یې لګوئ نه تې غریبانان زلزلو والا خبرېږي او نه تې هغه سیلابونو والا او نه هغه بیمارو والا کم چې په کرسۍ کښېني هغه ربپتې کېږي او پاکستان دا فکرېږي خدای ته وګورئ خدای ته وګورئ چې دې ملک سره مخلصي وکړئ او په دې ملک مهرباني وکړئ بس ګینې ورځ په ورځ به خرابېږئ او لکه د کشمیر به ازادۍ پسې جړېږئ نه خان تاسو ټولو پسې نه تاسو نوټونو پسې ګرځئ خبرې په کندو کې نه ځایږي او کار د پیسې نه کوئ دا څومره پیسې چې تاسو په جنډو لګوئ که نه که د دې په ځای په وړو چینو لګولې نو د عوام دواګانې به در پسې وې دعوې خو داسې کوئ لکه چې دا پاکستان ستاسو په میراث کې رسېدلی زه چې په حکومت کې راشم نو لارې کوڅې به پخو سکولونه او اسپتالونه به جوړو خو چې کله دې غریبانانو له دوکه ورکوئ او وګټئ او بیا درته خپل ځان سړی ښکاري او غریب درته سپی ښکاري مهر د MNA او د MPA لګوئ او د دستخط په ځای ګوتې لګوئ بې تعلیمه دې راځي او په اسمبلو کې دې کښېني چې بیا د پاره دلته ووټ لرانه شي ځه خپل کار کوه ځه بس خان بس زه چې ووټ ورکولو په حق کې نه یم ما ډېر لیدلي دي ناظمان چې ستا په شان چې واده کوي د بجلی خو چې کار یې وشي نو بیا داسې تښتي لکه ګولی واده وکوي د ګیس خو بیا داسې ریس لګوئ چې نم د تورې پته لګي او نم د دوړې پته لګي تاسو همیشه موږ له دوکه راکړې ده ځان شته کوئ او عوام غر کوئ ضرر چا دیز نه چې بیا دې خوا رانه شي